شیرزاد سو سلامونه اول تا ته داریانا تلویزیون کارکونکو او لیدونکو ته تا نه ډیره مننه سي د نړیوال جام په ځوندۍ بڼه خبره زنده باد آریانا زنده باد افغانستان سلامونه نیک هیلې شیرزاد صاحب خدای دې وکړي چې راک او روغ او جوړ به راته زنده باد افغانستان او داریانا تلویزیون څخه موږ ډیر منندوی چې موږ ته دغه لوبې په ژوندۍ او قانوني بڼه نشري زنده باد آریانا تلویزیون زنده باد افغانستان سلامونه شهزاد صاحب در یارا تلویزیون به محترم کارکون میکنه او شهزاد صاحب نه مننه کوو چه نړیوال جام مفته په ژوندۍ او قانونی بڼه خپروي مننه سلامونه نیک هیلې ښه احترامات مومنه هیله ده چې روغ او جوړ یاست موږ د آریانا تلویزیون څخه ډیره زیاته مننه کوو چې موږ ته د نړیوال جام لوبې په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي زنده باد آریانا تلویزیون سلامونه او احترامات شیرزاد صاحب خاص ته خیرت دی مننه د آریانا تلویزیون نه چې موږ ته کرکټ نشروي تاسو نه هم ډیره مننه لرم ژوندي راته لره خیر اوسې مننه آریانا تلویزیون دې تل د افغانستان د افغانستان د لا بریاو په هیله السلام علیکم مننه ل آریانا تلویزیون چې موږ ته د ورلد کپ لوبې په ژوندۍ ترای موږ ته خي او موږ هغه مینو سره په مینه سره ګورو آریانا تلویزیون زموږ د پخې تلویزیون موږ ډېر منندوی یو چې د کرکټ خبرونې موږ ته په ژوندۍ بڼه خبروي آریانا تلویزیون زنده باد تلویزیون څخه ډېره ډېره مننه چې موږ ته د نړیوال جام کرکټ لوبې په ژوندۍ بڼه خبروي